اس ټلویزیون د فیسبوک پاڼې او د یوټیوب چینل قدرمن لیدونکو السلام علیکم. زه پرده اسلامی قدرمنو دمګړی مګورې چې د افغاني لباس په دکان کې او دلته نو زمونږ دغه دکاندار رور ولار دی او خپل کار کوي لباسونه جوړوي. دوی سره لنډه مرکه کوو او دغه افغاني لباسونو په اړه ترې معلومات اخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر محترمه خاص دی؟ شکر الحمدلله خوشحاله اوسه. ډیره زیاته مننه. اول خو راته دا ووایي چې دا څه شی دی چې تاسو جوړوي؟ دا افغاني لباس دی. او دا افغاني لباس دی بس مونږ جوړو. دا د ماشومانو جامې دي؟ دا د ماشومانو دي. ډیر ښه. نو دغه لباسونه چې مونږ ګورو ډیر مختلف تارونه پکې کارول شوی دي او دغه په اړه راته معلومات راکړي چې د افغاني لباس کې څه څه استعمالیږي چې خو جوړه مونږ ته پلاس تراشي. افغاني لباس کې خو هر یو رقم کپڑا پکې استعمالیږي، لکه ټوټه پکې هر یو رقم استعمالیږي، کناویز ورته وایي، بنارس ورته وایي، نو دا ساتن دی د کې گاج استعمالیږي هر یو ټوټه. یعنی دغه کوم کار چې مونږ ګورو دا د تلای کار پکې شوی دا په هر ټوټه کې نه کیږي. دا په هر ټوټه کې نه کیږي خو په دغه ټوټه کې کیږي دغه کې شوی دی. وس مثال ګلدار کپڑا د په دغه کې شوی دی. صحیح ډیر ښه. او دغه چې کوم مختلف رنگونه او دا تارونه مونږ ګورو دغه تارونه په اړه معلومات راکړي چې دا کوم کوم تارونه دي او مثلا دغه یو شی دغه تلایب لپاره کې زو پیژنم او دا نور خو نه پیژنم. لیدونکو ته به هم روښانه شي چې کوم کوم کارونه مونږ کولای شو چې خوسته لباس مونږ لاس ته راوړو. لکه دې کې اوس دا مختلف پټۍ دي کنه، دا پټۍ دي افغاني پټۍ دي. نو دې کې هر رقم غټم راځي وړم راځي، لکه ډبل سنگل دا پکې راځي، نو دواړو نه جوړيږي. صحیح. دغه تارونه خپل مختلف ځانګړي نمونه لري. دا تارونه ټول تار دي کې بس دا یو رنگ تار صرف دغه چې دا رنگونه مختلف دي، نور تار ټول یو تار دي. صحیح ډیر ښه. او د خلکو مینا ولاقه او ذوق څنګه دی د افغاني لباسونو سره؟ ولا افغاني لباس خو په افغانستان کې ډیر ښه چلیږي، هر سړی اخلي هر سړی خوخی. خو دا ټول ته مونږ دا خواسته چیرې خپل افغاني لباس نورم توجه ورته کی او ټول افغانان هم دا واخلي. نو د پنجابي لباس او هندي لباسونو هیڅ کوم نتیجه نه ورکي. مونږ افغاني لباس خلی لباس دی. بالکل هم داسې ده. دغه خولۍ هم مونږ وکتل چې دا خولۍ البته ماشومان لپاره جوړ کړی ده. صحیح. د کې سدي سني دي پکې مینس کې سدي بکرم دي پکې کار کړي دي، لګیدل او شیشه پکې لګیدل دي. کې مثال مونږ د غټوم جوړو د لکه درمیانه سیزم جوړو او د ماشومان پکې جوړو ټو ار یو سیس پکې. نو دا خولېګانې د زنانه وو د پاره دي کنه مردانه هم د سې خولې ورته تاسو جوړو؟ زنانه وو د پاره دي. یعنی تاسو کار ټول د زنانه وو؟ زنانه وو لباس دي. نو خپل کار نه دی راضي؟ شکر الحمدلله. ډیره زیاته مننه کوم. خوشاله اوسې چې خپل وخت مراد راکړه کور ودان. ډیره زیاته مننه. قدرمن لیدونکو زمنګ د ورور خبرې مو واورېدلې او د افغاني لباسونو چې کومو د پاړې راتلن معلومات راکې په دې له چې تاسو به خوښ شوي وي. تر بیا چې زه پردې اسلامي مخدمت تازه ریګم ارچیرچیس خا دبرلی اوسم.